د کورنۍ چارو وزارت وایي د څلوېښتو نویو ولسوالیو جوړولو پلان لرو. د کورنۍ چارو وزارت د نشه یي توکو د شپږ سوه څلور څلوېښت کارخونو له منځه وړل، د دوه اعشاریه پنځه میلیونو امریکایي ډالرو له قاچاقه مخنیوی، د انسان تښتونو په تړاو د یو سلو نوي کسانو نیول، او د اته اعشاریه څلور میلیارد افغانیو عواید راټولول د تیر کال له خپلو مهمو کړنو بولي. دغه څرګندونې د یاد وزارت چارواکو نن ملت ته د دولت حساب ورکولو پروګرام په لړ کې وکړې. د کورنۍ چارو وزارت د تامیناتو مرستیال مولوي عبدالله مختار وویل چې د اسلامي عمارت واکمنۍ په یویشتو میاشتو کې ټولې شل زره درې سوه دوه ویشت جنایي پیښې شوې دي، په داسې حال کې چې د تیر حکومت په یویشتو میاشتو کې نوي زره شپږ سوه نهه شپېته دا ډول پیښې ثبت شوې وې. هغه زیاته کړه چې په تیر یو کال کې د هیواد په کچه د امنیت د ټینګښت لپاره په اړینو ځایونو کې پنځلس سوه نوي امنیتي کمرې نصب او فعالې شوې دي. مختار زیاتوي چې پولیسو په تیر کال کې د یولس زره شپږ سوه څلوېښت میله درانې او سپکې وسلې څه باندې درې میلیونه د بېلابېلو سپکو او درنو وتلو مرمۍ، یو زر اوولس ماینونه او لسی بمونه او څلور زره اته سوه څلور اویا کیلوګرامه چاودېدونکي توکي، درې چاودېدونکي واسکټونه، د څلورو چاودېدونکو واسکټونو دستګاوې، درې سټلایټونه، اووه زره اووه سوه څوارلس ګرځنده موبایلونه، نه زره څلور سوه اته نوي ناقانونه سیم کارتونه، اته اتیا پاسپورټونه او دولس جعلي ویزې، شپاړس لرغوني آثار، درې زره اووه سوه نوي کیلوګرامه قیمتي ډبرې، اووه سوه پنځه ویشت زره جعلي افغانۍ، یو هوایی بالون او نور پوځي تجهیزات نیولي دي. د هغه په وینا چې دغه راز تیر کال د دوه میلیونه او پنځه سوه زره امریکایي ډالرو درې دېر زره پونډه څه باندې شپاړس زره یورو څه باندې اویا زره دینارو څه باندې درې سوه درې شپېته زره درهمو درې سوه درې نوي زره سعودي ریالو یو سلو پنځوس زره ترکي لیرې څه باندې دیارلس میلیونه کالدارو له شپاړس کیلوګرامه ډیرو سرو زرو او اوو ټوټو مجسمو د قاچاق مخنیوی شوی دی. هغه وویل چې تیر کال په هیواد کې دولس زره دوه سوه درې اتیا جنایي پیښې ثبت شوي او په تړاو یې اوولس زره دوه سوه اوولس شکمن کسان نیول شوي او یو زر یو سلو پنځه ویشت نور د پولیسو تر څار لاندې دي. د کورنیو چارو وزارت ویان مفتي عبدالمتین کانی وویل چې له پولیسو سره تیر کال د انسان تښتونو یو سلو شپږ پیښې ثبت شوي، د همدغه پیښو په تړاو یو سلو نوي شکمن کسان نیول شوي او څلور څلوېښت هیوادوال چې تښتول شوي وو د تښتونکو له منګولو ژغورل شوي دي. دی وایي چې د یادو پیښو په عملیاتو کې دیارلس انسان تښتونکي له پولیسو سره په نښتو کې وژل شوي او شپږ تښتول شوي کسان تښتونکو وژلي دي. د کورنیو چارو وزارت په کلني راپور کې راغلي چې د پاسپورټونو او ویزو ترافیکي خدمتونو د عامه ساتنې خدمتونو د مخابري د وسایلو فیس د وسلو جوازونو د زغروالو موټرو جوازونو او نورو عایداتي برخو اته میلیارد او څلور سوه دوه اتیا میلیونه افغانۍ عواید راټول شوي دي. د راپور له مخې د څوارلس سوه یو مالي کال لپاره کورنیو چارو وزارت ته دوه څلوېښت میلیارد او نهه سوه اته پنځوس میلیونه افغانۍ بودیجه ورکړل شوې وه چې له اته نوي سلنه دوه څلوېښت میلیارد او دوه سوه میلیونه یې لګول شوې وه. سرچینه د طبي کورنیو چارو وزارت له قراردادونو دوه میلیارد او دوه اویا میلیونه افغانۍ سپما کړې. د کورنیو چارو وزارت د څلوېښتو نویو ولسوالیو جوړولو پلان لري. د یاد چارو وزارت چارواکو ملت ته دغه وزارت د حساب ورکولو پروګرام کې وویل چې د اووه ویشتو هغو ولسوالیو څلور خواوې معلومې شوې چې پخوا منظورې شوې وې. د راپور له مخې د خلکو سیمه ییز او عیني وضعیت ته په کتو نږدې سل کلي نوي جوړ شوي او د څلوېښتو نورو ولسوالیو جوړولو پلان شته څو ځایي اوسیدونکو لپاره خدمتونه وړاندې کړي.